ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ رکھیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پہ ملے۔ مساجد کی انتظامیہ سے میری اپیل ہے کہ اس حساس معاملے پر جو بھی دوسرا اختلاف کرے اس کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے، کیونکہ یہ دین اسلام کا بہت بڑا مذاق بنایا جا رہا ہے۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ولم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. دا داسې حل شروع دی که نه چې په یو جومات کې دوه جمعې دي. دې ته وګوره، په یو ټایم په یو جومات کې دوه جمعې. دا د اخري زمانې چې کوم دی د مسلمانانو حل دی. ښه دې ته ګوره، 72 فرقې وزروتي په یو جومات کې. دا وګوره، دا حل دی. ښه خدای به څه بارانونه وکړي، څه به خدای چې کوم دی په موږ باندې رحم وکړي. اندر ایسے لوگوں کے متعلق آپ لوگ کیا رائے رکھتے ہیں؟ ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔